د نوي کال په حواله سره یو نظم دی چې عنوان یې دی نوی کال. اوده د بېغمۍ په خوب دی نه ګوري خپل حال ته، اوده د بېغمۍ په خوب دی نه ګوري خپل حال ته، او دا خلک اخر ولې خوشحالېږي نوي کال ته. اوده د بېغمۍ په خوب دی نه ګوري خپل حال ته، او دا خلک اخر ولې خوشحالېږي نوي کال ته. دا هم پوره د نن چې څوک خپل کور ته ډوډۍ یوسي، پیسې چې نه وي څنګ به وړې لور له ګوډۍ یوسي، او علاج له به څوک څنګه خپل بوډا او بوډۍ یوسي. دا هم پوره د نن چې څوک خپل کور ته ډوډۍ یوسي، پیسې چې نه وي څنګ به وړې لور له ګوډۍ یوسي، علاج له به څوک څنګه خپل بوډا او بوډۍ یوسي. جړېږي غریب ورور د خپلې خور شلېدلې شال ته، او دا خلک اخر ولې خوشحالېږي نوي کال ته. دا نور قومونه څومره چې آباد په دې نړۍ دي، دا نور قومونه څومره چې آباد په دې نړۍ دي، روان دي مخ په بره ورځ په ورځ په ترقۍ دي، په برخه یې آرام او راحتونه خوشحالۍ دي. دا نور قومونه څومره چې آباد په دې نړۍ دي، روان دي مخ په بره ورځ په ورځ په ترقۍ دي، په برخه یې آرام او راحتونه خوشحالۍ دي. بس یو سپېره پښتون دی چې مخه د زوال ته، او دا خلک اخر ولې خوشحالېږي نوي کال ته. دا څه وشو بې وخته جوړ په غم کې راته غم شو، دا څه وشو بې وخته جوړ په غم کې راته غم شو، یاران وایي رڼا شوه خو زه وایم تورتم شو، افسوس چې په غفلت کې یو کال بل هم رانه کم شو. دا څه وشو بې وخته جوړ په غم کې راته غم شو، یاران وایي رڼا شوه خو زه وایم تورتم شو، افسوس چې په غفلت کې یو کال بل هم رانه کم شو. مونږ اوس هم لا نیولې د جولۍ پردو ته سوال ته، او دا خلک اخر ولې خوشحالېږي نوي کال ته. او خبرې په تېر کال کې څه دې رانه شوي، خبرې په تیر شوي کال کې څه دې رانه شوي، بدۍ مو څومره کړې څومره ښه دې رانه شوي، توخه مو برابر ده که څه نه دې رانه شوي. راځئ چې په توبه شو ټول خپل رب ذوالجلال ته، او دا خلک اخر ولې خوشحالېږي نوي کال ته. او آخري بند چې دا خلک لیوني دي نوي کال ته خوشحالېږي، دا خلک لیوني دي نوي کال ته خوشحالېږي، دردونو ته غمونو ته جنجال ته خوشحالېږي، د خپل په غم لړلي چاپېریال ته خوشحالېږي. دا خلک لیوني دي نوي کال ته خوشحالېږي، دردونو ته غمونو ته جنجال ته خوشحالېږي، د خپل په غم لړلي چاپېریال ته خوشحالېږي. احساس ته کوي لکه خبرې چې دیوال ته، او دا خلک اخر ولې خوشحالېږي نوي کال ته.